د عوامي نېشنل ګوند د سند څانګې مشر سینیټر شاهي سید وایي چې په کراچۍ ښار کې یو وارې بیا دوی خپلې سیاسي هلې ځلې پیل کړي دي، کومې چې د امنیت د خرابې وضعې له کبله د څه وخته پورې ودرولې شوې وې. د کراچۍ باچا خان مرکز کې د ګوند د محصلینو د سازمان پښتون سټوډنټس فیډریشن د نوې کابینې نه سوګند پورته کولو د ستوري پر مهال مشال رادیو سره په ځانګړې مرکه کې شاهي سید ویل چې دوی نه یوازې باچا خان مرکز یو وارې بیا پرانستو بلکې اوس به دوی په باقاعدګۍ سره دلته ناسته هم کوي. دا خبره د هغې وخته پورې وه چې د کومې ډلې د طالبانو سره د کراچۍ اپریشن د کراچۍ اپریشن نه بل کاپیه د بل کامیابي شوې ده او زما په خیال دا دی چې موږ خپل زموږ یو سیستم دی، یو تنظیم دی او زموږ یو آیین دی، ظاهره د هغې مطابق زموږ واډونه دي، زموږ ضلع ده، زموږ صوبه ده، زموږ مرکز دی. نو دا خو د دشمن خواهش کېدی شي چې ختم کړي دي یا کم کړي دي، لیکن نه موږ د حالاتو مطابق اوس نن بیا ماشاءالله ګراوند ٹھیک دی، صحیح دی. اوس موږ باچا خان مرکز هم کولاو کړی دی، دلته راځو خپل ناست هم کوو. سینیټر شاهي سید وایي چې په کراچۍ ښار کې پښتنو ته د شناختي کارت او پاسپورټ ترلاسه کولو ستونزې شته، چې لویه وجه یې هغه خلک دي چې د پښتنو په جامه کې دلته بدامني خوره کړې وه. چونکې زموږ دواړه طرف ته یو خوا ډانګ دی بل خوا پړانګ دی. دغه خلک چې کوم راغلی کوم دهشتګردي دا د پښتنو ایجاد نه دی، دا د امریکنو او د علماء سو ایجاد و، لیکن پښتنو ته ملای کې پروت دی. اوس هر پښتون طالب نه دی او هر پښتون دهشتګرد نه دی، لیکن چونکې د هغې هغه سیستم دا جوړ شوی چې موږ خلک بدنامي. د ستوره کې د یاد ګوند د محصلینو سازمان پی ایس ایف کې څو کاله پس شو ټاکنو وروستو ټاکلې شوې کابینې نه د عوامي نېشنل ګوند د سند څانګې مشر سوګند پورته کړو. دغه د ستوري ته د وینا پر مهال د عوامي نېشنل ګوند د سند څانګې عمومي سکرټر یونس بنيري ویل چې پښتون ځوان اوس باید د 21مې صدۍ تقاضې وپیژني، د ساينس او ټکنالوژۍ د لارې د نوي دور د ننګونو مقابله وکړي. نن که موږ مقابله کوو، سیاست کوو او د نورو قومونو سره د برابرۍ او د سیالۍ ژوند غواړو او غواړو چې موږ په دې ملک کې د سیالۍ ژوند وکړو، نو په هغې کې نن د دغه د 21مه صدۍ زموږ تقاضا کوي د دې خبرې چې موږ دغې صدۍ ته یو پړه لیکه نظریاتي او فکري چې هغه د قومي سیاست نه خبر وي، هغه د قومي تاریخ نه خبر وي، هغه د نفرۍ د دغې جماعت نه راوتی وي. د ذکر ده چې ښار کې د امنیت خرابې وضعې له کبله عوامي نېشنل ګوند نه یوازې خپلې سیاسي هلې ځلې محدوده کړې وې بلکې باچا خان مرکز یې هم بند کړی و، کوم چې څو کاله پس روان کال په 12 مۍ پرانستی شو. او د عوامي نېشنل ګوند مشران وایي چې په کراچۍ کې د وسلوالو پر ضد روانو عملیاتو وروستو حالات پر ځای شوي او دوی به اوس په باچا خان مرکز کې هم خپلې سیاسي هلې ځلې روانې ساتي. محمد عمران، مشال ریډیو، کراچۍ.